خلک زمونږ بهادر خلک دی، نر خلک دی، غیرتمند خلک دی. زمونږ د سواتو خلکو هغه کس و دې پولیس والو تی بچ کړی د خلکو نه. ټیک ته د هغې باوجود تللی دی وایي چې پولیس کنه تاسو هغه ویډیو ګورئ. زموږ پولیس والا خلکو ته وایي چې یاره تاسو قلار شئ، او حالانکې زموږ خلکو کې دونه جذبات راغلي دي چې زموږ په پولیس باندې هغه ننګ کوي، غیرت کوي، د پولیس په سر باندې هغه سړي سنښتي چې تا غلطي کړې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د رب کریم د لوی نوم نه چې ډېر بخښونکی مهربانه دی. کتونکو امید لرم څومره ملګري چې ما دا ټایم ګوري ښه به یې، هر ځای چې الله یو ښه ساته آباد اوسئ. عزتمندو نن یو نوي پروګرام کې سره مخاطب یم. زما سره شکیل خان ولاړ دی چې تاسو ته پته لري چې د سوات هره دویمه خبره چې هغه د پولیس او عوامو ترمنځ جګړه د هغې غټه وجه صحیح چې هغه د والي صاحب د وخت کم روډونه چې دي هغه تر اوسه پورې د مینګورې په سترخار کې بحال دي. په دغه وجه باندې که تاسو ته زه په ګاډو باندې راشم نو نن هر هغه کس چې دی د هغه سره به د یو ګاډي په ځای دوه درې کس هم چون د هغې نه به مطلب دا دی چې که دروغ وایم نو چې راشئ په خپله سروې وکړئ، د روډ ته راشئ، بهر وګورئ، په لوکرو کې وګورئ، دا به موجود وي. په کار خو دا دی چې زموږ حکومتونه موږ ته روډ غټ کړي، نو د هغې په وجه باندې زموږ د پولیسو عوام کم چې دي نو د هغې همیشه تنازعات دي چې هغو ته د برې نه اړ چې دغلته ګاډی مه ودروئ. عوام سوی عوام نه جي زمون خو خپل شته په پولیس کې شته، په ایم ان ایم پی ایس کې زمونږ چې خپل دی مونږ د پلانې پارټۍ سره تعلق ساتو، د پلانې سره ساتو. راځئ نن خبره ښکاره کوو. زمونږ سره شکیل خان ولاړ دی چې هغه دا ټیمان چې دي د هغې تعداد به هم مونږ ته ښایي، څومره چوکونه چې هغه وکړل هغې به هم مونږ سره معلومات هغه شیر کوي مینوالو سره. راځئ شکیل خان ولاړ دی چې دې په حوالې سره څه وایي او میسج څه ورکوي. السلام علیکم شکیل خان. وعلیکم السلام. شکیل خانو سهار راهیسته لګیای دا ټیمان کم ځای و او د دې په څه وجه دلته کېښودی شو، د دې به خلکو ته ریلیف به څه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو زه ستاسو ډېره شکریه ادا کوم او ستاسو په وساطت سره د عوامو ته دغه کوم. دلته د هسپتالونه جوړ شو، پرایویټ هسپتالونه دې سره د پارکینګ مسله د پارکینګ ورسره نه هغه پارکینګ په دې روډ باندې دغه کېږي. د دې خلک چې کم دي څومره چې په دې د طرف باندې ډېرې غټې علاقې پرتې دي، سلامپور دی، اسلامپور دی، داسې مرغوزار دی، داسې سیدو دی، د ګاډو په ډېر زیات رش دی. د خلکو دا مطالبه وه چې یاره د دې ټریفک سره سم مسله کول پکار دي. د هغې دپاره دا ټیمان چې کم دی نو دا مونږ خالي ټیم په 100 روپۍ باندې یو خالي ټیم میلاویږي. دا تقریبا مونږ سره 1600 ټیمان چې کم دی نو را دغه کړل. دې دپاره مونږ شګه د دې دپاره سیمټ او د دې دپاره دغه دا ټول مونږ اپنې مدد آپ کې سر د دې پیسې تاسو له حکومت د لارې میلاو شي که نه خپلې؟ نه دا مونږ په خپله اپنې مدد آپ کې دا مونږ یو داسې پروګرام شروع کړو چې یاره لکه دا سیز دی زمونږ سره د سوات خلکو هم په دې کې تعاون وکړو، زمونږ خپل هم دغه وکړو او انشاءالله دا سیز چې کم دی نو زه په دې ځای کې ږدم، په دې سیدو کې د دې نه علاوه دا په بازار کې کوشش کوم د مین بازار نه والا د نشاط چوکه پورې، د نشاط چوک نه د ګلشن چوکه پورې، د سوراب چوک، داسې په مین بازار داسې چې کم دی په ایرپورټ روډ باندې چې په کم ځای کې د ټریفک څه وایلیشن کېږي نو د هغې دپاره زه دا سیز ږدم. خو زه د عوامو ته دا اپیل کوم چې دا سیز مونږ کېښودو نو د دې تاسو هم خیال ساتئ، دا ستاسو امانت دی او ستاسو سیز دی.
نو د دې سره به دا ټریفیک دونه شي چې په خپل لاین به روان وي، د دې بل لاین به مثلا نه جوړېږي او دغه به یو د دې ثمرات په تاسو ته انشاءالله چې دا کله ولګي تاسو ته به ښکاره شي چې د دې څه ثمرات دي او څه پروګرام دی. د دې دا خو د روډونو تنګ دي، د دې په وجه باندې هم که نه ستاسو د عوامو همیشه تکرار کېږي په دې باندې؟ بس زما خو خپلو پولیسو ته دا دغه دی چې یاره عوام دی لکه هغه خلک د پښتو هغه یو مثال دی وایي په میوهداره ونه باندې کاڼي ورېږي، نو مونږ پولیس والی مونږ ته به یو سړی خبره هم کوي، تیزه خبره به هم کوي، دغه به هم کوي، خو مونږ دوی ته وایي چې تاسو به تعاون. والي صاحب چې کوم روډونه ویستي دا هغه روډونه دي ټیک شو جي، بل په دې کې اضافګي نه ده شوې ټیک شو جي. پکار ده چې دا روډونه غټ شوی وی ځکه موږ چې وګورو نو دلته تاسو ګورئ په ربي صاحب دلته زیاتر غټ هسپتالونه رالو، دا سیم هسپتال چې تقریبا دی کې 80 ډاکټران، افسر آباد کالونی دلته کې دا ټیک شو، غټ مین والا هسپتال چې ملکن ډیویژن کم غټ هسپتال چې هغه هم دلته راغلی، د هغې په وجه باندې دې سره روډ کې اضافګي نه ده شوې، روډ په هغه ځای دی او آبادیانې او سیوا شوې او د افسرانو دفتر دلته دي، هر څه دلته دي، کم د ملکن ډیویژن چې غټ دفتر دي هغه په دې روډ باندې او په دې ځای باندې راځي، نو دغه پکې نه شي. نو په دې وجه باندې مونږ شکیل خان او زمونږ افسران بالا ډي پی او صاحب او ډي جي صاحب د هغوی یو تجویز او په هغه تجویز باندې مونږ کار وکړو، نو مونږ امید ساتو چې انشاءالله دا به کامیابي، خو اوس د خلکو تعاون زموږ سره پکار دی چې دیو لین نه ماتوي جي، تعاون پکار دی، خلکو دې زموږ سره تعاون وکړي، بس نور زموږ کوشش دا دی چې لین نه ماتوي. نور به کمې کمې ایز ا سینیټري ورکر مونږ د ډبلیو اس اس سی سره کار کوو. زه رالم سیدو ته دلته کې مونږ دې کسانو له نوټس ورکړی چې تاسو کم غیر قانوني آبادیانې کوئ، په نالۍ لباس آبادي کوئ، څوک پارکینګ جوړوي په انلیګل طریقه او د نالۍ سره غم نه معمولی باران وشي، زموږ د سوات سیمې باندې تاسو ته پته ده چې د باراني علاقې دي، د باران ډېر زوري چې کله راشي او خاص اوس په شکال لې نو اوبه ټولې په روډونو باندې عوام ته تکلیف وي. نو زه دې عوام له میسج ورکوم چې تاسو په نالۍ کې رکاوټ مه جوړوئ، نالۍ ته ګند مه غورځوئ، یوازې خو زموږ ذمہواري نه جوړېږي. We are WSSC worker. We have taken the responsibility to provide clean water and clean environment to the people of Swat. But it is impossible without your cooperation. Please don't waste water without need. زه لکه تاسو ته د خپل طرفه یو میسج در کوم چې تاسو اوبه هم مه ضایع کوئ او بې ځایه ګندونه هم مه غورځوئ، زموږ سره تعاون وکړئ، زموږ اداره چې دا هغه په عوام او په تاسو آباده ده. نه ماته بل ځای کې موږ چې کم ځای کې نو پارکینګ بورډ لګولی دی، پکار ده چې هلته کې دیو نو پارکینګ نه کوي، پارکینګ د سره ډو هلته کوي نه، هسې نه چې دی وایي چې یاره موږ دلته دواین رالو دغه رالو، دغه دواینې دی خو رالي خو لکه مزید هغه د لاسه د 2 منټو د لاسه مکمل روډ جام شي نو مریض په ټایم نه رسي ټیک شو، د چا چې کم ضرورت هغه ضرورت په ټایم باندې بیا نه پوره کېږي. نو پکار ده د خلکو لا چې کم ځای کې اولاوي هلته خیر د ګاډی ودرې، کم ځای کې روډ تنګ دی نو کوشش دې دا کوي هر سړی دی خپل فرض وګڼي چې هلته کې ګاډی نه پارک کړي. سکندر صاحب هم دغه لانجې د څه ناراضي کم د پولیس او کم د عام عوام چې کم دي اکثر په سوشل میډیا باندې ګوري چې یاره وګورئ دی پولیس په ما باندې ګزار وکړو، پولیس زمانه موبایل واغستو، پولیس زمانه پیسې واغستلې وغیره وغیره، دغه تنازعات چې کم دي دا د کومې وجې راځي جي؟ الحمدلله جی ډېر وخت کېږي چې پولیس کې خو پیسې زه په دې باندې قسم هم کولی شم، خورا هم کولی شم چې موږ پیسې زموږ نه پولیس والا علي او نه یې اخیستې دي، بحیثیت تعاون زموږ سره خلکو په دې کې هم کړی دی، نو دغه هم زه په داسې پولیسۍ او په داسې دغه کې نه راولم، خو کم چې پرچې دی چې هغه رزلینګ شروع کړي او خبرې اترې کوي، مثال په بل ورځ وایلیشن دی وکړي ټیک شو، په بل ورځ په دې پیزاګټ په دې روډ باندې یو شنګلي کس دی هغه وایلیشن کړی دی، زموږ سره خلکو ښه تعاون کړ، د هغه ټوله ویډیو تاسو وګورئ په سوشل میډیا باندې شته، خلک چې دی د سوات خلک زمونږ بهادر خلک دی، نر خلک دی، غیرتمن خلک دی، زمونږ د سواتو خلکو هغه کس و دی پولیس والو تی بچ کړی د خلکو نه ټیک ته، د هغې باوجود تللی دی وایي چې پولیس په که نه تاسو هغه ویډیو وګورئ، زموږ پولیس والا خلکو ته وایي چې یاره تاسو قلار شئ، حالان کې زموږ خلکو کې دونه جذبات راغلي دي چې زموږ په پولیس باندې هغه ننګ کوي، غیرت کوي، د پولیس په سر باندې د هغه سړي سنختې چې تا غلطي کړې ده، تاسو په خپله باندې وګورئ، نو سیم ټو سیم ټوټل واقعیات او حالات چې دي هغه هم دقه شانتي کي. ډېره مننه جی، یو جهان مننه. عزتمندو تاسو ته شکیل خان هم خپلې خبرې وکړلې، سکندر صاحب هم وینا خپله دا وکړله جی چې کله چې هم حالات خرابېږي هغه د لین نه بېلې نه شي، دلته کې په روډ باندې دوی له داسې خبرې هم راځي چې شاته نه د افسرانو زوري یاره ګاډۍ لر کوي، پلانې شی اخواته کوي، ډینګې اخواته کوي، او کم از کم پکار زمونږ عوامو له زمونږ رونه دي څومره چې هم پښتنه سیمه باندې په سوات کې اوسېږي زموږ رونه دي، زموږ بایګان دي، که هغه پولیس دي دا هم د یو چت لاندې دغه هم زموږ رونه دي. موږ له پکار دا ده چې د صبر استقامت د یو بل خبرې ته غوږ کېږدو
مونږه د ټریفیک په دوران کې یا د تلو په دوران کې موبایل چوت نه کوو. مونږه مطلب دا نو پارکینګ غلط پارکینګ باندې خپل گاډي ونده درو کاغه زما څومره ډریوران حضرات رونه دي چې سره چې خپل گاډي سو کوم رشوالي نو یې په کار ده چې کم د قانون چې کم دغه د هغه د ښه طریقې سره باندې هغه پالو کی. عزتمندو د یو نوي بل پروګرام پورې خپل رور فضل نبی پښتون له اجازه راکړئ. د الله په امان.